ابن ماجه حدیث دی حضرت امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی فقدت النبي صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ دا عائشہ رضی اللہ عنہ د شپې نمبر وو نبی علیہ السلام ډېری بیبیانې وي نو شپې ټایم وو وی اومه کتل چې نبی علیہ السلام ما سره خوا کې نه دی وته دی فخرجت اطلبه نظم د کمرې نه وروتم نبی علیہ السلام میں تالاش کولو چې چرته بتلی وی فاذا هو بالبقيع چې اومه کتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جنت البقیع قبرستان کې ولاړو رافع رأسه الى السماء او اسمان طرف ته خپل سر مبارک اوچت کړی دی چې کله نبی علیہ السلام محسوس کړ چې عائشہ بیبی رضی الله عنها رااله نبی فرمایل یا عائشہ اكنت تخافين ان يحيف الله عليك ورسوله سره چې الله او د الله رسول په پتا باندې ظلم کوي یعنی ستا د شپې نمبر دی نو آیا د ستا د نمبر په وجه باندې با زبلی خزینه زما نه دا کې دی نشي ناغي ویل چې نه جدا سه خبره نه ده ولكني ظننت انك اتيت بعض نسائك اته ما ګومان دا وکړو چې تاسو مې محسوس نه کې کمره کې نو ما ویل کې دي چې چرته بلی بیبي خوالتلی نبی علیہ السلام فرمایل ان بلی بیبی لنوم تلی ان الله تعالی ينزل ليله النصف من شعبان الى السماء الدنيا الله رب العزت د 15 شعبان پشپ باندې دنیاوی اسمان ته نزول فرمای څنګه نزول فرمای کما یلیکو بشانی څنګه چې د الله د شان سره مناسب ده خو دنیاوی اسمان ته راشي فیغفر لاکثر من عدد شعر غنم کلب او د 15 شعبان بده شپه باندې الله رب العزت د بنو کلب قبیلی د ګړو بيزو پشا چې څومره وخت دي د هغه وختو په مقدار باندې د خلکو مغفرت کوي دومره خلک بخي مورخین لیکلي دي چې بنو کلب د عربو هغه قبیله ده چې په عربو کې د غونډو نه زیات غړي بيزي دوی سره وي تقریبا 20000 تعداد خودل شي دومره غړي بيزي وسره او په دغه غړي بيزو په شا چې څومره وخت دي دغه علم الله ته د انسان نشي شمارلې نو دومره مقدار کې الله رب العزت د 15 شعبان په شپه باندې الله مغفرت اعلان کوي د دې حدیث نه معلوم شو د 15 شعبان د ورځې فضیلت او د شپې د عبادت فضیلت ثابت شو نبی علیہ السلام چې کم بقیع الغرقد تراوت او دعای کولا صد پارا بدغه شپکه او بدغه قبرستان کې چې څومره صحابه کرام دفن دي څومره مسلمانان دفن دي دا غوی د مغفرت د پاره دعاګانې کولې یو خو ته دغه شپې فضیلت معلوم شو دویمه ته دا ثابت شو چې دا 15 شعبان کې پشپه باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبرستان ته تلو د خپل صحابه او د امت د پاره د مغفرت دعاګانې کولې نو کو بدغه سنت یو انسان عمل کوي نو په جون کې کوئی او پیرا په 15 شعبان پشپه باندې کو انسان قبرستان ته لاړ شي خپل والدین او خپل اقربا او یو پیرنیم نه گنجائش تا خو لیکن اوس د نبی علیہ السلام په زندګۍ کې یو پیرتل دی او تی لازمی وګڼي فرض واجب وګڼي چې خامخا په 15 شعبان پشپه باندې قبرستان ته ځي کو څوک لا نړل ګناګار اوس په دغه سود سره تل ناجایز دی خو لازم نه غني یو پیرنیم په زندګۍ کې لاړ خیر علما فرمایي چې خزه بده مقدمه بوزي او سړی لاړ شنو خیر دی بیا خزه د خپل عادت نه مجبوري خامخا رسم رواج کوي خامخا به د خور او د غټه پزان پسې مګي خامخا به د خپل مور او پلار قبر هغه خور خپلې عجیب عجیب عادتونه بیا دوی کوي نو کو سړی لاړ شنو گنجائش تا ورنه پنن سبا دور کې د خلکو د دین رسم جوړ کړي دي اړو بدیش په معنی زما او بلش په لار شه په بل ورځ لار شه د جمعې په ورځ لار شه خدا قسم گنجائش پکشتا د لسو صحابه کرامو نه د 15 شعبان د روزه متعلق احادیث نقل دي
یو حدیث د تصرف ویم پاغي تفسیر کوما ابن ماجه کې د حضرت علی رضی الله عنه حدیث ته چې نبی علیہ السلام فرمایل اذا كانت ليله النصف من شعبان چې کله د شعبان 15 شي اسلامی تاریخ 15 ورځ شي فقوموا ليلها نو د شپې قیام وکړه د شپې عبادت وکړه وصوموا نهارها او دروازه روزونی سے فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا فدک شپه باندې الله رب العزت د خپل شان موافق دنیاوی اسمان ته نزول فرمای او فیقول دا اعلان کوي الا من مستغفر لي فاغفر له سوک د سشته چې زمانه مغفرت طلب کی چې زه مغفرت وکم رب ذوالجلال اعلان کوي الا مسترزق فارزقه سوک د سشته چې زمانه رزق غواړي چې زول رزق فراخ کم الا مبتلا فاعافيه سوک د سشته چې په مصیبتونو کې مبتلا دي چې مصیبتونه ختم کم الا کذا دا اعلانات کیږي در سحر پورې حتا يطلع الفجر چې د سحر وخت داخل شي او په دې وخت کې موت اودیو اعلانات کیږي چې څوک شته داسي چې مشکلاتو کې مبتلا دي چې مشکلات ورله ختم کما دې وخت کې عثمان غنی ودی او بیا وې دعا نه قبليږي قبلې دو ټایم کې زو دی ما دې حدیث باندې دو خبره دي ثابت شوې یو دا چې د 15 شعبان روزه نیول دویم د 15 شعبان پشپه کې عبادت کول خو د دې حدیث په سند باندې کلام شتا دې حدیث باندې محدثینو د ضعف حکم لګول دي چې دا ضعیف دی د کې یو راوی دا سره چې داغه دا قوت حافظه کمزور شوی و قوت حافظه د کمزورتیا په وجه محدثین ویلي چې دا روایت د دې ضعیف دی او تفسیر دادا چې روایت ضعیف دی خو ضعف شدید نه دی ضعف یسیر دی آسان دی سمانا علما به دې پويږي چې کله دا روایت په داسې درجه کې وي چې داغه ضعف شدید نه داغه بیان اولم جایز دی پاغه عمل هم جایز دی د فضیلت په باب کې ذکر کول شي چې ثواب په حاصل کې عمل پیو کې خو لیکن احکامات شرعیت نشي ثابتولې شرعي حکم ته نشي ثابتولې د فضیلت په تور ذکر کول شي نو دا موږ د فضیلت په تور ذکر کوو نو بھائی 15 شعبان روزه نیول مستحب دي مستحب څه معنا شریعت پسند کړي شوی دا شریعت خوخه کړي دا کوچا اونی ولا اجر شتا کوچا اوننی ولا اس ګنا په نشتا اس اعتراض په نشتا لازم او فرض او واجب به نه غني د استحباب په درجه کې اونی سره روزه ان شاء الله العزيز اجر ده کوي بس دا خبره چې زین کې وی چې د استحباب په درجه کې به فرض واجب به نه غړو همدک وجه دا چې د دې احادیث په وجه باندې اکثر فقها په خپل کتابونو کې ذکر کړی دي چې کم مستحب روزي دي باغې کې د 15 شعبان روزه هم ذکر کړی دا لکه فتاوی هندیه کې دي المرغوبات من الصيام انواع چې کم روزي شریعت خوخه کړی دي داغه یو څو قسم دي یو په کې ذکر کړی دا والثالث صوم شعبان دریم قسم په کې سره د 15 شعبان روزه نیول دا د دې حدیث د صحت علامت ته چې ته په عمل کول شي دوی محدثین اصول دي هغه وی اعلاء السنن کشتا قد يحكم للحديث بالصحه اذا تلقاه الناس بالقبول وان لم يكن له اسناد صحيح یو حدیث دا سره چې سند یې صحیح نه دی کمزور دی خو لیکن د صحابو د دور نواله در اوسه پورې دیندار طبقه علم والا طبقه پاغه باندې عملی طور سره په عمل کړی دی دې ته وی تلقی بالقبول چې کله په دې عملی طور سره عمل کړی دی اوس به دې حدیث باندې به صحت حکم لګي دا صحیح دی دا عمل او د فضیلت په میدان کې به دې باندې عمل کو بل یو انسان وایي چې حدیث ضعیف دی نو موږ په دې بنیاد وایو چې د نبی له سلام عام عادت مبارک داو چې د هر اسلامی میاش دیار لسم سوار لسم 15 تاریخ روزه به نبی علیہ السلام نیولا دیتا ایام بیز وای
نو 15 شعبان خو په ایام بیزو کې شامل دی دا هغه صحیح احادیث په وجه د 15 شعبان روزه ته هم تایید ملاويږي نو کوشش وکړه چې دا روزه ونیسو د دې روزه متعلق د یو جماعت رائے دا چې د 15 شعبان روزه فضیلت د سره ثابت نه دی وردا رائے ډیره کمزورې ده لس صحابه کرامونه احادیث نقل دي اگر چې سندن ضعیف دي او نقل دي کنه او د اصول په بنیاد د فضیلت په باب کې به عمل کول شي نو دا رائے کمزورې ده دویم طبقه د سره چې دی دا رائے ساتي چې د 15 شعبان روزه دومره اجر لري چې لکه ګویا ليله القدر کې سړی عبادت کوي په سبا یې روزه ونیسي دا رائے کمزورې ده ليله القدر خو به فرضي روزه ده د رمضان نو داغه پشان به نه غړي مو خو ول چې مستحب به غني فرض واجب به نه غني نو دا رائے کمزورې ده دراصل بدیش پکې د ټولو مسلمانانو الله مغفرت کوي خو یو څو کسان دي چاغت د دې شپې نم بهر دي فیغفر لجميع خلقه د ټول مخلوق مغفرت کوي الله الا لمشرک څوک چې د الله سره شریک جوړي ذات کې یا صفاتو کې د مغفرت نشتا او مشاحن یا پزله کې کینه ساتي بغض ساتي چا سره رشتہ دارانو سره چې ارجا سره کینهګر سړی مغفرت نه کیږي چې توبه یې نه وکړي ورپسې لا ينظر الله فيها الى مشرك ولا الى قاطع رحم رشتې چې کټ کوي دا مسلې په مونږ کې دي رشتې ختمي د دې سړي مغفرت هم نکېږي رشتہ به واپس جوړه کی ولا الى مسبل کم سړی چې خپل پنسي د تکبر په وجه د ګټو نخکت ساتي د ته مسبل وای د مغفرت هم نکېږي ولا الى عاقل لوالديه د مور او پلار نافرمانه شي زر تر زر دته مور او پلار چې پسه طریقم وی راضي دي کی ورنه کوداش په پیراله د دیش په د مغفرت نه به محروم شي ولا الى مدمر خمر یا عادي شراب وی یو دا چې شراب اسکلیو به توبه وکړي اسی یو عادي شراب دی اوسم سکی او سکی د مغفرت نه کیږي نبی اسلام فرمایل ذالک شهر یغفل الناس عنه دا یو داسې میاشت د رجب چې خلق د دې د عظمت نه غافل دي بین رجب و رمضان د رجب او د رمضان په میاس کې چې کومه د شعبان میاشت د عظمت نه خلق غافل دي وهو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين د ټول کال اعمال الله ته پیش کیږي ودغه شپکه فاحب ان يرفع عملي وانا صائم نبی علیہ السلام فرمای زدا خوخم چې کله زما اعمال الله رب العزت ته پیش شي زدا خوخم چې په حالت د روزه کې ما نو موږ هم کوشش وکړو چې د 15 شعبان روزه ونیسو اوس د 15 شعبان روزه کله ده تاریخ ځان سره نوٹ کړه پاکستان کې نن لسم شعبان المعظم دی لسم شعبان 1447 هجری ده او 30 جنوری 2026 ده نو په دې تاریخ اعتبار سره بجی 15 شعبان په 4 فروری بروز بود راځي 4 فروری بروز بود را روان د بود پورز باندې په 15 شعبان وی چاله الله صحت ورکړي خپل روزه پکې ونیسو او دغه بود چې کما شپه وا یعنی د منګل پورز باندې چې کله د ماخام ټیم شروع شو دکټ د 15 شعبان شپه ده کوشش وکړو چې یو 2 رکعات نفل پکې وکړو لږ تلاوت پکې وکړو لږ دعا پکې وکړو دنیاوی کارونه خو ډیر کو کنه لږ الله ته ځان پېښ کو بڑا غش پکې کوشش